هر څه ټیک ټاک وره خو دا چیر لفټ آزاد وي د 15 منټو مزل یو نیمه ګنټه خوم کیږي کنه او چیر لفټ ته لاوس هم لا نیمه ګنټه لار ده دا صرف او صرف بل د شاګل کې چې هغه شپږته ماشومان نه وي خته کنه اوس موږ خپه مزیر روانه خپه سو یا دې دوی خبر نه وي د دې نه حکومت خبر نه وي کنه هو به موږ اډنکیل کې وي یو نیمه ګنټه مزل راته پاتې دي دا وګوره کونټیا نیم راغستې یار سم راغستې نه برساتې نه لم راغستې ده لین بیا هم پیپل خدای دې وکړي خیر وکړي.